حاجی امداد الله مهاجر مکی صاحب د هندوستان ډیر لوی د الله ولی او د پلاس باندې ډیرو غټو غټو خلکو ډیر لوی لوی شخصیاتو د پلاس باندې بیعت کړو رشید احمد گنگوہی صاحب او دغه شانتي مولانا قاسم نانوتوی صاحب لوی لوی علما او دغه پلاس باندې بیعت کړو عالم نو هغه د اتحاد د خپل منځ کې تعلق د جوړولو د پاره دوه سيزونه خودلې دي وایي که یو کس پر دوه خبرو باندې عمل وکړو دوا نو د مسلمان سره تعلق برابر وي کچری یو کور خاندان پر دوه خبرو باندې عمل وکړو نو دغه خاندان به پر خپل منځ کې اتفاق برابر وي کله دوه ملګرو په خپل منځ کې پر دوه خبرو باندې عمل وکړو نو د دوه ملګرو په خپل منځ کې تعلق برابر وي یو اوی حاجی امداد الله مهاجر مکی سے فرمائی و یو عمل تواضع دے پخپل منځ کې پخپل ځان کې به عاجزي راولې تب وی چې بس عاجز یم تب وی چې زه کمزور یم ځان به لوی نه ګڼې په ځان کې به تکبر نه راولې ځکه چې د کوم مسلمان کې تکبر رالی نو هغه ځان بیا لوی وګڼو نو هغه که بیا څوک خیال نه ساتي که د هغه بیا څوک عزت نه کوي نو بیا د هغه بل مسلمان سره تعلق خرابېږي نن زمونږ په خاندانونو کې تعلق اهم وجه دا ده تعلق د دې وجې نه خرابېږي چې یو مصر سړی به وي وایي دې پلاني سړي زما عزت ونه کو زما احترام یې ونه کو د دې وجې نه د هغه سره تعلق خرابېږي نو حاجی امداد الله مهاجر مکی صاحب فرمایي وایي د ټولو نه اول دا دی چې مسلمان په خپل ځان کې عاجزي راوسته او دی وایي چې بس زه نه یم زه هېڅ هم نه یم نو دا د ټولو نه اهمه وجه ده او دویم وجه هغوی ذکر کړه چې په خپل منځ کې په خپل ځان کې به د قربانۍ جذبه پیدا کوي د ایثار خپل ځان به رسته کې او بل مسلمان به مخې ته کې او ته به وایې چې دا بل مسلمان ما نه بهتر دی نو بیا د مسلمان سره تعلق برابرېږي